سلامونه نیکې له احترامات عبدالله فریدا یم د سبا رنګ د پاڼې نه د سره مخاطب یم. نن یو ځل بیا بیدیار صاحب خواله راغلي یو، غوښتلم چې کتونکو ته څه شریک کړو. ډېره مننه. د غزل نه مخکې دوه درې شعرونه دي چې په دغه کلي کې دوه ژبې او دوه مخې خلک دي. په دغه کلي کې دوه ژبې او دوه مخې خلک دي، چاته به خپل مینه خلوص، چاته به کرکه و دروم. د دین وطن او د پښتو په نوم یې سر ورکړی او سپینې جنډې یې په قبرونو باندې ځکه ودروم. په دغه کلي کې دوه ژبې او دوه مخې خلک دي، چاته به خپل مینه خلوص، چاته به کرکه و دروم. د دین وطن او د پښتو په نوم یې سر ورکړی او سپینې جنډې یې په قبرونو باندې ځکه ودروم. و د یار عشق یم لیونتوب یم څه نسبه کوم، څوک به اسمان ته رسوم څوک به په ځمکه ودروم. مننه. غزل دی چې پېژندلي او لیدلي خلک بدل شول، په شته سترګو کې د کلي خلک بدل شول. پېژندلي او لیدلي خلک بدل شول، په شته سترګو کې د کلي خلک بدل شول. په لیدو یې چې ایمان تازه کېدلو داسې سپین داسې سپېڅلي خلک بدل شول. په لیدو یې چې ایمان تازه کېدلو داسې سپین داسې سپېڅلي خلک بدل شول. خو دا دروغ دي چې وختونه بدل شوي، وخت هغه غلي غلي خلک بدل شول. دا دروغ دي چې وختونه بدل شوي، وخت هغه دی غلي غلي خلک بدل شول. او د پردو به څه ګیلې کوي، د یار ما په خپل کور کې ساتلي خلک بدل شول. ډېره مننه. او یو غزل دوه شعرونه نور دي چې ستانه پرې الوزم او وزرمه دې هم نه وي، او ستا دار بیا غنیمت ګڼم او درمه دې هم نه وي. چې ستانه پرې الوزم او وزرمه دې هم نه وي، ستا دار بیا غنیمت ګڼم او درمه دې هم نه وي. چې خدای ژبه راکړې خامخا به پرې حق وایم، لاسونه مې دې هم مات شي او سر مې دې هم نه وي. چې خدای ژبه راکړې خامخا به پرې حق وایم، لاسونه مې دې هم مات شي او سر مې دې هم نه وي. او دا کور د صلحاو د شیطان ته اختیار نشته، پرده هم پکې نه لرم او ور مې دې هم نه وي. دا کور د صلحاو د شیطان ته اختیار نشته، پرده هم پکې نه لرم او ور مې دې هم نه وي. د یاره یو ځل بیا د ماشومتوب وختونه غواړم، رقیب مې دې هم نه وي او دلبر مې دې هم نه وي. ډېره مننه. او یو دوه شعرونه نور دي چې یو وضعیت و مسلسل ځان ته مې نشو کتی، د ستا له خطونه مې لوستل ځان ته مې نشو کتی. یو وضعیت و مسلسل ځان ته مې نشو کتی، د ستا خطونه مې لوستل ځان ته مې نشو کتی. پښتنې پنډې په بازار کې وې له ډېره شرمه، هغوی ته څه کوي چې خپل ځان ته مې نشو کتی.